لپاسه یو بل ظالم راځي. یو پارټي د منوعد د عمران خان نه پی ټی آی دا بنیاد غلط کېښوده، پکې هم ښه نشته، ټول په موږ ظالمانان راځي. اخ لوټي دي دا به ځي بیا به راځي، خیر زموږ وخت به راځي انشاءالله. دوی د کورسۍ دپاره لګیا دي. قاسم هغه پلار به ورته وایي کم فضلترین کسان چې هغه د ټول نواز شریف سره. بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمنو کتونکو زه غفران الله. قدرمنو کتونکو دا وخت موجود یم په سوات سرخار منګوره کې، چونکې د ملک چې کوم سیاسي صورتحال دی نو د هغې نه موږ ټول چې دی هغه آګاه یو. څوک یوې پارټۍ ته روان دي، څوک استعفاګانې ورکوي. په دغې هکله باندې نن د سوات د ولس رایې معلومو چې آیا په موجوده حالاتو باوجود د سوات ولس په د چا سره ملګرتیا کوي، پر روان انتخاباتو کې به ووټ چاله ورکوي یا به ملګرتیا له چا سره کوي. د دغه ولس رایې به تاسو ته هم در رسو. تاسو هېڅ چېرته مه ځئ، زموږ سره اوسئ. نن سبا وخت کې ملګرتیا چا سره د پی ټي آی کې پی ټي آی یارو ملګرتیا خو زموږ د پی ټي آی سره ده. سره چا سره؟ زموږ هم پی ټي آی سره ده. پی ټي آی سره په څه وجه ولاړې؟ یاره د عمران خان له وجې. عمران خان او جي اولې ملګرتیا زموږ د پی ټي آی سره ده او انشاءالله د پی ټي آی سره به یو. چې زه به تا ته کوم وایم، یو لپاسه یو بل ظالم راځي. اول پی ټی آی و، خو پی ټی آی دا بنیاد غلط کېښوده. وړی د 700 واله په 1400 باندې ولګاو. نو هغوی چې دا بنیاد کېښود بیا هغوی لپاسه چې بیا بل یو کس راغله او کمرانان راغله نو هغوی کوم ځای ته وړوخېجول. 3300 روپۍ ته وختله. تاسو اوس څه وایئ ښه کم یو دی؟ ښه پکې ماته یو هم نه ښکاري، یو پکې هم ښه نشته، ټول په موږ ظالمانان راځي. ته موږ لاندې دل بل کړو. صرف دا ووایه پی ټي آی سره ملګرتیا کوي، پی ډي ایم سره؟ یاره موږ چا خبره ده یو سره هم نه کوو. څه وجه ده؟ نو بس دغه وجه ده چې صحیح پکې ونه لیدلو. د پی ټي آی پی ډي ایم یاره ما په خیال چې کوم ظلم زیاتې روان دی نو زموږ د پښتانه دي که نه، بیا هغه همدردۍ والا ووټ ځي. نو که فرض که پرېښود نو بیا دغه ته به ځي، بیټ ته به ځي، ځکه چې اوس په هغه قاسم هغه پلار به ورته وایي که نه، نو بیا به ورته مونږ وایو چې بیټ دونه بدنام شو که نه، چې هغې ته بیا مونږ وایو که نه چې لکه هغه لوبې چیپي کوي. تاسو څه وایئ چې د قاسم د پلار د دې دپاره ښه دی دوباره وزیر اعظم جوړېدی شي؟ هسې دوباره خو به ډېره ګرانه وي، خو دا ده چې لکه څه پالیسۍ داسې وي چې هغه ښه وي. سبانې وخت کې پی ټي آی کې پی ډي ایم جو پی ټي آی ښه ده بالکل. کم کسان چې تللي دي محمود خان پرویز خټک دوی څه وایي؟ دا خو لوټي دي دا به ځي بیا به راځي، خیر زموږ وخت به راځي انشاءالله. ینګ جنریشن چې دی ټوټل که موږ وګورو په 2 ورځو کې د خان صاحب یو ټیک ټاک اکاونټ څونه لاړو. نننۍ وختي ما وکړه 3.8 میلیون لایک په 2 ویډیوز باندې رااله. دا ټوټل خلک د چا سره دی؟ د خان صاحب سره دی. انشاءالله ټایم به راځي. او چا سره؟ عمران خان. صرف عمران خان بس ځوانان یې خوښ یو دی، ینګ لیډر دی بس. زموږ د پی ټي آی والا چې تللي دي هغو ته څه ویل؟ او بس دا په پارټۍ کې زموږ کم فضلترین کسان چې هغه د ټول لاړو په سختې په ټایم کې چې ناکم کس وتښتي هغه کس ملګری نه وي. دا ینګ جنریشن عمران خان. پی ټي آی پی ډي ایم یاره زما ملګرتیا چې ده د پی ټي آی سره ده. کې تپوس کوم چې دا راته ووایه په موجوده حالاتو کې ملګرتیا له چا سره کوئ؟ پی ټي آی کې پی ډي ایم سره؟ یاره پی ټی آی سره. پی ټي آی سره په څه وجه باندې؟ نو بس هغو کارونه داسې کړي دي چې مونږ پی ټي آی کسانو چې د استعفاګانې ورکړې هغو ته څه ویل غواړئ؟ نو هغو خو څه کړی څه داسې کار کردار صحیح ادا نه پوهېږم په خپل ګریوان کې د سوچ وکړي. یعنې ستاسو به را روان وخت څه ګڼئ چې د عمران خان کېدی انشاءالله ملګرتیا یې کوئ؟ بلکل. دا راته ووایه په موجوده حالاتو کې له چا سره ملګرتیا کوي؟ پی ټي آی کې پی ډي ایم؟ پی ټي آی صحیح دی یاره. ته څه وایې؟ پی ټي آی صحیح دی. ووایه په موجوده حالاتو کې ملګرتیا چا سره د پی ټي آی کې پی ډي ایم؟ یاره خو به دا خبره وکړم که نه چې موږ یو پارټي د منوعد د عمران خان نه دا نور داسې لوټي د پوه شوې او عمران خان چې دغه انشاءالله را روان وزیر اعظم به انشاءالله هغه جوړېږي. هغو چې کم دلې هغو بس اوس تومانه شوي دي.